أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انا نے ٹاپک زما دے ریپلیکس سیکشن دا کلاس 10 پی بی آر جی چیپٹر نمبر 12 کے یو ٹاپک دے تو سے بغور بن و ریزن بھی پوک دا آسان ہم دے او امپورٹنٹ چیز ہم دے ریپلیکس سیکشن کے اصل کی منگا دے تو وایو جی کلا مثال بطور یو گرم پتیری یا یو گرم استری اغیر منگ جی دے لاس ورڈو نہ جی دے زنگ لاس دے وسوسے نو منگا ایک دم دخل لاس دے منگا دے شکو یا مونږ یو بوټی یا یو ګل چې دی هغه مونږ نیسو پاکي غني او زموږ دا ګوتې چې دی غني سره ولګي نو مونږ چې دی هغه نشو برداشت کولی او مونږ د خپل لاس چې دی زر مونږ دې شو نو دې ته ویل کېږي ریفلیکس ایکشن. دا په ساده حالاتو کې اوس ریفلیکس ایکشن ډیفینیشن چې دی اصل دی اٹومیټک امیجیټ کوئک انوالنټری پیکسټ ریسپانس ټو ان انوارمنټل سټیمولس. د بهر نه زمونږ د جسم د څه تبدیلیانې راځي هغه تبدیلیانو ختمولو مونږ کوشش کوو ځکه چې هغه تبدیلیان چې د بهر نه راځي نو هغه مونږ له نقصان نه بي. نو د بهر نه چې کومه تبدیلی راځي نو هغې ته مونږ وایو سټیمولس. نو دې سټیمولس ته زمونږ بدن چې دی جواب ورکوي یعنی ریسپانس ورکوي. هغه ریسپانس څنګه اټومیټیک هغه اټومیټیکي په دې کې زمونږ د برین چې دی څه کار نشته خو بس په جسم کې اوپراسي دی چې هغه اټومیټیک کیږي امیجیټ او هغه ریسپانس چې جواب چې دی هغه ډېر پورن چې دی زموږ جسم چې دی ورکوي کویک انوالنټری هغه داسې یو ریسپانس دی چې باقي زموږ مرضي نشته خو بس چې دی زموږ جسم کې قدرتي عمل دی او هغه کیږي انوالنټری دی. ته وایي چې زموږ جسم کې داسې یو کار کیږي چې باقي باندې زموږ اختیار نه وي زموږ دماغو بې اختیار نه وي خو بس هغه کار چې دی هغه کیږي نو هغې ته انوالنټری وایي. پیکس ریسپانس دا داسې یو ریسپانس دی چې دا پیکس ټایم مطلب دا دی کومه تبدیلی چې د بهر نه راغلي هغه خامخا په دې جواب باندې په دې ریسپانس باندې هغه چې دی ختمیږي ټو ان این انوارمنټل سټیمولس یعنی د ماحول نه چې موږ ته کوم تبدیلی راغله هغې له زمونږ جسم جواب ورکوي او جواب څنګه وي هغه چې اټومیټیک وي هغه پورنی هغه ډېر زري چې هغه زموږ به اختیار کې نه وي جواب له ورکي یا تبدیلی چې دا ختمه کړي نو دې ته ویل کېږي ریپلیکس ایکشن. اکر ترو ان ایزی وے دا ډیر په آسانه باندې کیږي څنګه کیږي جنرلی برین از ناٹ انوالو برین تی اوباسي په دې کې د برین څه کار نه وي زموږ د جسم چې سټیمولس جواب ورکوي نو په دې کې د برین څه کار نشته. پرپاون بای تھری نیورانز ویچ میک ا ریپلیکس آرک چې برین پکې نشته نو بل په کار دا ده چې داسې بل یو سیزي هغه دا کار وکړي د جواب ورکړي د تبدیلی ختمه کړي نو هغه درې قسم نیورانز دي نیوران چې دي دا زموږ برین چې دی جوړی دغه شان نیوران یوازې په برین کې نه د بس پنل کارډ کې. نو دا نیوران څه چل کوي چې درې قسمه نیوران زموږ په جسم کې هغه راغونډ شي نو کله چې هغه راغونډ شي په هغې زموږ سره سینسری نیوران دی بل چې دی موټر نیوران دی بل چې دی ایسوسیټیو نیوران دی. نو دا درې نیوران چې دي دا په جمع باندې کار کوي چې کله په جمع باندې کار کوي نو دې ته موږ وایو ریپلیکس آرک. اوس دا پروسیس څنګه دی اوله خبره مالیکل ریسپټر د بهر نه چې تبدیلی راشي نو زموږ په جسم کې داسې ځایونه دي چې هغه تبدیلی کیپچر کوي یعنی مونږ ګرمه پتیله ده یو ګرم اسری دی مونږ هغه لاس ورو نو دا لاس مونږ د سکین چې دا ریسپټر دی اوس زمونږ دا لاس چې دی دغه تبدیلی چې ده دا ریسیو کړه نو دې ته وایي ریسپټر. ریسپټر څه چول کی سینسری نیوران دا سټیمولس چرته لاړ شي دا سینسری نیوران ته ویشي دا ریسپټر ولګي دغه تبدیلی چې ده سینسری نیوران له ورګي دا غینې علاوه ایسوسیټیو نیوران ان سپاینل کارډ دا سینسری نیوران ولګي دا سپاینل کارډ دا تبدیلی ویشي او په دې سپاینل کارډ کې یو بل قسم نیوران موجود دي چې هغې ته مونږ ایسوسیټیو نیوران وایو دا تبدیلی چا له ورکړي دا ایسوسیټیو نیوران له ورکړي. ایسوسیټیو نیوران دا چل وکړي چې دا موټر نیوران له ورکړي او موټر نیوران بیا دا چل کوي چې دا افیکټر له ورکړي. افیکټر مطلب دا دی چې کم ختمولو والا کار کوي نو هغې ته مونږ وایو افیکټر. مثال دا دی یو غنه ده هغه نه مونږ په دې لاس باندې ونیوه نو زموږ دا لاس چې دی دا ریسپټر شو نو اوس کومه تبدیلی چې دی غني زموږ د لاس ته راوسته نو دا ریسپټر ولګي زموږ د سکین ولګي دی میسیج ویسي چاته سینسری نیوران ته چې سینسری نیوران ته ویسي نو دا سینسری نیوران دا میسیج ویسي زموږ د ملا هډوکي ته سپاینل کارډ ته نو په هغه سپاینل کارډ کې چې دی ایسوسیټیو نیوران چې دی هغه موجود وي نو سپاینل کارډ نه دی ایسوسیټیو نیوران نه شي دا موټر نیوران ته او موټر نیوران دا میسیج ویسي افیکټر ته نه افیکټر دا چلو کی چې کم ځکه چې دا کمپراسي دا ډېر زر کیږي چې افیکټر لدا ویشي نو موږ چې دی د خپل لاس چې دی موږ زر دي شکو نو دا دی ریپلیکس ایکشن. نو ریپلیکس ایکشن چې دی دا داسې یو عمل دی چې په دې باندې موږ بهر تبدیلی چې دی زموږ جسم چې دی جواب ورکوي. نو دا ټاپک چې دی دا په شارټ کوشچن کې راتلی شي دا کلاس نن په ویار امید کوم چې به دې تاسو به وشي وي او ماته په کمنټ کې ضرور وایي او که نه وي نو زما چینل چې دی ضرور سبسکرایب کړئ د بلې ویډیو سره بیا ملو شو. الله پامان.